د کوزدر میدان امن ایکشن کمیټې د سوري لاندې تابع شوی امن پاسون ته د وینا په وخت مشرانو ویلي دي چې په میدان کې د امن برقرار ساتل د حکومت او سکیورټي ادارو ذمہواری ده. کچره دی خپل ذمہواری نشي پوره کوله نو علاقه دی پریږدي. مشرانو اعلان کړی دی چې د دې جنازې به اوچتیږي خو علاقه پرې خودو ته تیار نه دي. د میدان ایکشن امن کمیټې د سوري لاندې کومبل کې میدان د امن قیام د پاره تابع شوی دی پاسون کې په زرونو خلکو شرکت کړو. شرکت کوونکو سپینې جنډې په لاسونو کې نیولې دی په میدان کې امن غواړي چغې وستې جلوسونو په شکل کې پاسون کې شریک شو. امن پاسون ته د وینا په وخت د میدان ایکشن کمیټې صدر خیبر پښتونخوا اسمبلی پخوانی غړي سید ګل، خیبر پښتونخوا وزیر اعلی خصوصي معاون ملک لیاقت علي خان، جے آئی یو کوزدر صدر عتیق الرحمن، این پی میدان صدر ملک فضل رحیم، تحریک انصاف علی شاه مشوانی، مسلم لیگ نون جانزاده کاکا وینا وا چې میدان یو پوره من علاقه ده او منظم سازش د لاندې حالات خرابولو کوششونه کیږي چې انتهایی خراب صورتحال اختیار کړی دی چې لوجه مقامی ولس د بیچینۍ ښکار دی. وینا کوونکو وویل چې په تیرو وختونو کې د ترهګرۍ نوم اپریشن په نتیجه کې خلکو کډې کړې وې خو په دې وار ولس ځانونه وژني خو په یو صورت کې هم خپل کورونو پرېښودو ته تیار نه دي. دوی وویل چې که چا هم څوک بېګناه شهید کړو نو قاتل د ګرفتارۍ پورې به مړی نه ښخوي. د وزیر اعلی خصوصي معاون لیاقت علي خان په میدان کې د شکمنو بهرني خلکو ویشتو اعلان وکړو. پاسون کې د ایکشن کمیټې صدر سید ګل د قرارداد په ذریعہ ریاست پاکستان او مقتدر حلقونه میدان کې امن قیام او ولس ته تحفظ ورکولو دپاره پوری ګامونه پورته کولو پاک فوج او سکیورټي ادارو لخوا څه قسمه کاروایي نه مخکې خلکو اعتماد اخیستو او میدان کې رواني بتخورۍ منظم ډاکهزنۍ په ضد کاروایي کولو غوښتنې کړې دي. محمد اسرار، خیبر نیوز، چکدره، کوزدر.